نن موږ یو ډېر سیریس ایشو لر اغلی یو. یو ټنګ در نو باسه مکه نن اتل سره دی به غوښ شان به نشان نه دی. دا درته وارننګ دی، بل ویډیو په بل طرف پانی بدماشی ځان لبای غټ شي ځان لبای موږ لا نه زخه موږ را چانه یری ګونه د خو سوپر سټار یری ګونه د خو سوپر سټار د خو سوپر سټار د خو سوپر سټار